یقینا چې د باجوړ خلکو د ریحان زیب کورنۍ سره مینه وکړه او د ریحان زیب د کورنۍ هغه حق ادا کو چې هغوی یو شهید د خپل کور نه ورکړ او خو اخر څنګه دا به تاسو موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ. دوستانو که تاسو ته معلومه وي نو د ریحان زیب د شهادت نه پس د هغوی کورنۍ د ډېرو مشکلاتو سره مخ وه. د دغه مشکلاتو نه پس چې کله دوی ته مختلف قسم پیکیجونه هم اعلان شول نو خلک په دې هم خوشحاله وو، خو اوس مهال چې کله د ده رو روټونو ته ودرېدو او خلکو کوم سپورټ چې دوی سره شو او د خلکو ویډیوګانې راغلې کومې جلسې چې وشولې خلک دوی سره په کومه طریقه ولاړ دي چې د ریحان زیب شهید بینرې هم نیولې دي، که هغه په بسونو کې دي که په ګاډو کې دي که په دیوالونو، ان تر دې چې د پنډۍ تر راجا بازار پورې هم دا د ریحان زیب تصویرونه د ریحان زیب سپورټران تلي دي او خلک ورسره ډېره مینه کوي. په جوغ در جوغ سره دا چغې وهي چې موږ د ریحان زیب سره ولاړ یو او دا وټ به موږ ریحان زیب له ورکوو. نو یقینا چې ریحان زیب چې و هغه سره ډېر زیات ظلم شوی و او اوس د دغه ظلم بدله چې دا چې په ووټ باندې واخیستل شي نو دا به ډېره ښه خبره ځکه وي چې د ریحان زیب خپل رور به بیا ریحان زیب ته انصاف ورکړي، ځکه چې کوم مبارک زیب دی هغه د ریحان زیب خپل رور دی او ګلظفر خان چې کوم دوی ته په مقابله کې ولاړ دی نو داسې ویل کېږي چې هغه یو کرپټ انسان دی، صرف خپل خېټه خپل جیب یې ډک کړی، نورې هېڅ هم نه دي کړي. نو د باجوړ خلک یقینا چې غیرتي خلک دي په مبارک زیب او ریحان زیب باندې کلک ولاړ دي او په کار ده چې داوټ د دې شهید کورنۍ ته ورکړل شي.